هغه ملګري ما ته ډېره عجیبه خبره مخې ته کېښوده. ما ته ویل چې نوید به کله عمران خان ولګېدو نو ویل دوی پسې ډېر عجیبه الفاظ استعمالول. په دې JVI کې به کسان وي ښه مفتی عبدالشکور مرحوم کوم چې تاسو ته معلومات دي چې د هغوی بېګا اکسیډنټ شوی و ملګرو او په هغه کار اکسیډنټ کې هغه وفات شوی و. نن په لکي مروت کې د هغه 2 بجې جنازه وه. الله جل شانه دې ورته دغه سخت سفر آسان کړي. الله جل شانه دې د کور خلکو له د زړه صبر ورکړي. د پرون نه ما ته څه تصویران راغله چې نوید به مفتی عبدالشکور صاحب پسې عجیبه کمنټس کیږي او دا عجیبه الفاظ دي چې هغه زمونږ په خولې هم نه راځي. ملګرو د مسلمانانو یو ډېر زیات ښکلی خاصیت دی. بیا په دې مسلمانانو کې زمونږ په پاکستان کې د پښتنو ډېر ښه خاصیت دی او په دې خاصیت باندې زه د خپل پښتانه ډېر زیات اپریشیټ کوم. خو بیا چې زمونږ پښتانو هم داسې قسم الفاظ استعمال کړي اول خو والله علم دا چې کوم آیډیا دي یا چې کوم کسان دي دا پښتانه دیم او که نه خو که دا الفاظ پښتنو استعمال کړي نو دا ډېره د افسوس خبره ده. ځکه زمونږ په دې پښتنو کې یو ډېر ښکلی خاصیت دی کله چې یو کس وفات شي نو که هغه هر څومره ګناهګار وي هغه که هر څومره خطاکار وي خو زمونږ دا پښتانه په ډېر ښکلي انداز سره دا خبره کوي ویره چې هر څنګه اعمال یو خو اوس وفات شو الله جل شانه دې مغفرت نصیب کړي. الله جل شانه دې ورته دغه سخت سفر آسان کړي. آیا موږ دومره راولویدو چې یو انسان وفات شي نو بیا به هم موږ په هغه پسې بد رد وایو؟ خو دا هغه خلک دی کم چې په مفتی عبدالشکور مرحوم صاحب پسې عجیبه الفاظ استعمالی نو دا د پارټۍ نوم بدناموي. دا د سره PTI والدین ځکه چې اوس به پې د عمران خان یو بیان راغلی وی چیرې ښه دی چې مفتی عبدالشکور صاحب هغه وفات شو نو ته چې کوم لیډر خوښې او د هغې لیډر سره محبت ساتي نو چې ستا هغه لیډر داسې څه بیان مخې ته نه دی راوړی نو ته څنګه وایې چې زه د PTI سره تعلق ساتم زه عمران خان خوښوم نو پکار دی چې ستا لیډر څنګه ژوند تیری کوم سیسټم باندې تیری پکار دی چې ستا لیډر څنګه ژوند تیری هغه کوم الفاظ مخې ته راوړي نو چې تم هغه الفاظ مخې ته راوړي. نو ما خو د عمران خان د خولې نه داسې څه الفاظ وانه اورېده نه مې داسې څه بیان واورېدو چېرې هغه پې شکر ایستی دی چې زه شکر دی چې مفتی عبدالشکور صاحب مرحوم هغه وفات شو. که چېرې پښتنو دا الفاظ استعمال کړي الله نو هغه پښتنو ته وایم چې ته به بله ورځ نه مرې. که چېرې ستا د پارټۍ MPA MNA وفات شو او بیا د JVI د پارټۍ کسان په هغې پسې داسې الفاظ استعمالی نو آیا ستا زړه ته به تکلیف ورسي او که نه او یو بله خبره ملګرو یو ملګري سره مې په بېګا ډېر زیات باس کړی هغه ملګري ما ته ډېره عجیبه خبره مخې ته کېښوده. ما ته ویل چې نوید به کله عمران خان ولګېدو نو ویل دوی پسې ډېر عجیبه الفاظ استعمالول. په دې JVI کې به کسان وي ښه زه ټول نه یادوم ځکه په دې باندې د ټولې پارټۍ مفتیان او عالمان بدنامیږي. په دې JVI کې به کسان وي چې هغوی ویل داسې الفاظ استعمالول چې خلک چې عمران خان ګوډ شو لګېدلې یو خپه ده او تړلې بله خپه ده. دا الفاظ به د JVI د پارټۍ کسانو څه کسان پکې شته دانې پکې شته څنګه چې په دې PTI کې دي نو هغې کسانو ته هم وایم چې نن مفتی عبدالشکور مرحوم باندې که چېرې داسې لفظ استعمالیږي او عجیبه کمنټس به کېږي نو کېدای شي چې په دې کې ورسره ستا لاس وي ځکه تا به هم عمران خان په سپکه باندې یاد کړی. نو هغه چې کوم کس ته تا عمران خان په سپکه باندې یاد کړی دی نو هغه د ځان سره امانت ساتلی و هغه خبره چې کله به د دوی په پارټۍ کې داسې څه مسله راځي چې زه پې د اړه تش کم. بیا زموږ لیډران هم الله دې وبخه ځکه چې کله عمران خان ولګېدو نو دغې لیډرانو به هم ویل دا یې څه فلم شروع کړی دی او دا فلم دی او دا ډرامه ده. نو که نن مفتی عبدالشکور صاحب په عجیبه الفاظو یادېږي نو زه وایم په دې کې ورسره دقه خلکو پوره لاس دی. که چېرې د عمران خان په باره کې د فلم او د ډرامې لفظونه نه راوړې او دا الفاظ یې نه راوړې چېره لګېدلې یو خپه ده او تړلې بله خپه ده نو زه وایم نن به مفتی عبدالشکور مرحوم چې الله جل شانه ورله د غر عمر وجود ورکړی او بیا د دې خپل مرګ نه مخکې یو بیان هم جاري کړی
چې څوک وفات شي نو په هغه پسې بد رد مه وایې، هغه ښه وایې چې الله دې وبخي ډېر ښه سړی و. ځکه چې الله جل شانهو به د فرشتو نه تپوس کوي چې د سړي په باره کې څه رپورټ دي، نو فرشتې به ورته وایي چې مونږ خو ترې نه خبر، ځکه مونږ ورسره لاندې نه وو، خو هغه چې کوم خلک ورسره لاندې وو نو هغوی ټول ویل چې ډېر زیات ښه سړی و، نو الله پاک به یې وبخي. دا سیسټم ختم شو. تاسو غواړئ ستاسو د مخې زه به تاسو ته دا مثال درکړم، ستاسو د مخې یو مسلمان یو پښتون هغه باندې څوک اور لګوي اور، نو که په زړه کې دننه د مسلمانۍ زړه وي او کلمه یې ویلي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و وسلم، ځکه د مسلمان شان دا دی که د دنیا په دې ګوټ کې هم په یو مسلمان باندې تکلیف وي نو په هغه ګوټ کې چې کوم مسلمان دی هغه ته به تکلیف را رسي. نو چې ستا د مخې په یو کس باندې دلته څوک اور لګوي نو ته ورته خوشحالېږي؟ که چېرې ته ورته خوشحالېږي نو بیا کوه چې څه دې خوښه یي به خیر دی که دا مسلمان په جهنم کې اوسېدلی شي. او که ته پې خوشحالېږي نه او خفه کېږي پې چې نه زما د مخې دی په مسلمان باندې اور نه لګي، نو بیا داسې لفظونه راوړه چې څنګه ستا په دقه یو لفظ باندې الله جل شانه مسلمان بخي، هغه که هر څومره ګناهګاري چې ته صرف دا ووایې چې یاره وفات شو الله پاک دې وبخي، اوس د بخانې شو ډېر ښه سړی و. او دا زمونږ د مسلمانانو او د پښتنو خاص کر خاصیت دی. نو داسې قسم حالاتو نه ځان وساتئ. او د جیوی کسانو ته ویم چې هغه چې کوم عمران خان باره کې تاسو عجیبه عجیبه الفاظ مخې ته راوړل چې یاره ګوډ شو او دا چللی او هغه چللی، نو که چېرې تاسو دغه الفاظ مخې ته نه وی راوړی نو نن به مفتي عبدالشکور صاحب پسې داسې الفاظ مخې ته نه راتله. چېرته هم یې الله مخاد آباد او خوشحاله سات. اخره کې یو واز پاکستان زنده باد، مسلمان زنده باد، تل دې وي آباد دې وي زموږ وطن پاکستان دې وي او مسلمان دې وي. د لوی الله پامان.